السلام علیکم دوستانو، امید ده تاسو ټول به خیر خیری سره وي. نن زه د ملګرو سره ناتو ویت غرونو ته راغلی یم او دا د ژوند ریکارډینګ کوم. امید ده تاسو به خوښ شي او ما زه ډېر انجوی کوم. امید ده تاسو به هم انجوی کوئ. دا لاندې یو لیک دی نو بو نو غرونه دي خو دي کې داسې ونې بوټي نه شته، غټ شینوالی لیلې شته دی خو وړکوټې. زه اوس په لاندې ورو ورو کوزېږم، د غره سر ته راختلی وم. نور ملګري وروسته روان وو، خو داسې پورې څه معلومه نه شوه چې څه شولو. ما زه پسې ورکوښ یم، هسې نه چې هغه لاندې ناست وي هغه په باره خېږم. कोई नहीं छोड़ेगा, तुमको भी खा देंगे।